وقت د سرپرست حکومت له رسېدو د درو کلونو په تیریدو سره د اسلامي امارت رهبر شیخ هبت الله اخوندزاده یو شمېر ولایتونو ته سفرونه کړي، خو فاریاب ته د نوموړي سفر ته په پام سره یاد سفرونه کافي نه بولي. د دوی په خبره په تیرو درو کلونو کې نوموړی څو محدودو ولایتونو ته تللی او په همدې اساس اړتیا ده چې ټولو ولایتونو ته په متوتر توګه د سفرونو په ترسره کولو سره د خلکو ستونزې له نږدې واوري او د وضعیت په تړاو د معلوماتو ترلاسه کولو لپاره باید له خلکو سره په دوامداره توګه اړیکه کې وي. رهبر امارت اسلامی افغانستان باید همچو سفرها را به تمام ولایت افغانستان داشته باشه، مشکلات مردم رو به رو صحبت کنه و حل کنه. فاریاب کې د اسلامي امارت رهبر د وتپاقۍ او قومپرستۍ پر له منځه وړلو او ترې پر ډډه کولو ټینګار کړی. ځینې نور کارپوهان دې ته په پام سره ورته سفر مهم بولي، خو زیاتوي چې ولایتونو ته د ورته سفرونو په زیاتولو سره کولی شي چې د ستونزو پر تشخیص سربیره ولسی ملاتړ هم جلب کړي. سفر امیرالمؤمنین به ولایتهای بادغیس و بامیان یک فعالیت بسیار خوب است که میتونه که هر قدر نفر اول کشور با مردم ملاقات بکنه و رفت آمدشان نزدیک باشه، این بسیار اقدام ستودنی است. لدی وړاندې په ولایتونو کې خلکو هم غوښتنه کړې چې د اسلامي امارت رهبر د مخامخ د ستونزو اورېدو لپاره ولایتونو ته ورشي او د حل ډاډ دې ورکړي. وقته د سرپرست حکومت له رسېدو راهیسې په درو کلونو کې نوموړی څو ولایتونو ته تللی او له چارواکو سره په لیدنه کې دوی ته لازمي سپارښتنې کړي دي.